زه کوک یم خو بیهایند باندې بل څوک کوک دي نو زه د هغې نه هیلپ اخلم هغې بیهایند کیمرا ولاړ دي نو تاسو اصلا چې سبا چېرته ما ګیر کې او ما ته ووایه چې راځئ اوس هله کوکینګ وکړه ما له داسې کوکینګ نه راځي بیهایند کیمرا نور څوک دي چې کوم چکن باربیکیو دی هغه مونږه کویلې باندې کېښودو د دم دپاره چې دا فولي دم شي السلام علیکم زه یم سید شاذیب شاه او تاسو ګورئ یور وایس ټي وي لندن زه نن موجود یم د یور وایس ټي وي لندن پروګرام ول سیکرټ بای نورین زیب زه یم نن ستاسو شیف او زه به نن تاسو سره کومه پخوم به درته تاسو به زه ښیم چې چکن باربیکیو څنګه پخیږي څنګه چې تاسو موږ له زموږ زړه ویډیو باندې مینه راکړه امید لرو چې تاسو به دا ویډیو هم خوښوي او د دې لپاره زما تاسو ټولو کتونکو ته ریکویسټ دی احترامات دي چې زموږ ټي وي یور وایس ټي وي لندن مخکې نه سبسکرایب کړئ نو راځئ چې تاسو زه وښیم چې چکن باربیکیو څنګه پخیږي او دې کې به څه استعمالیږي نو راځئ د چکن باربیکیو دپاره چې کوم انګریډینټ زموږ پکار دي نو هغې کې دی چکن یو نیم کیلو موږ چکن اخیستی دي هاف باول چې دی نیم کنډولې موږ ماسته اخیستی دي پودینه م اخیستې ده دا اوږه او مرچکې دي شین مرچکې دي دا مالګه ده دا سور مرچکې دی دا چاټ مساله ده زیره ده ګرمه مساله ده او دا باربیکیو مساله ده او دا فوډ کلر اخیستی دي او دې سره به زموږ پکار یو ګریل نو اوس راځئ موږ ښایو تاسو چې دا څنګه پخیږي موږ به لومبې کړو چې موږ به ماسته والو او په دهي کې به یې واچو دې نه بعد به موږ چې څومره زموږ مسالې دي هغه به موږ پکې واچو دا 1 ټي سپون یوه چمچه مالګه ده دا به واچو پکې جي بیا یو چمچه چې دا موږ سور مرچکې ورته وي دا پکې واچو انګلیش کې ورته چیلي وي بیا پکې دا یو نیمه چمچه چاټ مساله ده دا به واچو زیره ده دا به واچو ګرمه مساله به واچو او دا باربیکیو مساله ده ټول نه اهم پکې باربیکیو مساله ده بیا پکې مونږه فوډ کلر دی دا هم دا ټول مونږه سکو مکس پکو دا پکې واچو ورسره به پکې مونږه پودینه دا هم واچو او ادرک او شین مرچ هم پکې واچو او دا به مونږه سکو خو فولي به مکس کو د میکسینګ نه بعد به دا بیا مونږه د هاف هاور دپاره میرینیشن دپاره به ایږدو نو موږ چکن فلی مکس کو اوس موږ دا نوي ګنټې لپاره ایږدو چې دا مسالې چې کوم دي یا کوم دهي وغیره پکې موږ اچولي چې هغه فلی چکن ته ورسي نو دا اوس موږ نوي ګنټې لپاره کېږدو هغې نه پس بیا نوي ګنټې لپاره موږ دا سټیم کوو اوس موږ د سټیم کېدو لپاره اوبه ایښي دي په پتیله باندې اوس په دې کې موږ سټیمر کېږدو چې دا ګرم شي سټیمر او سر به د 15-20 منټ لپاره بند کړو چې دا فولي سټیم شي نو زمونږ چکن اوس سټیم کېدو ته تیار دی اوبه چې کوم پتیله کې موږ ایښې وي هغه ګرمې شوي دي موږ به د پتیلې نه سر اخوا کړو او دا پکې اوس کېږدو ځان خوږ نه کړو نو اوس پکې دا موږ ښه پراپرلی کېږدو احتیاط به کوو احتیاط سره به یې کېږدو دا به اوس موږ کم سے کم د نیمې ګنټې لپاره سټیم کوو چې دا فولي سټیم شي او دې لپاسه موږ دا سر پې بند کړو چې دا فولي سټیم شي چې هغه مسالې ټول هر څه خپل ځای ته ورشي نو اوس موږ چیک کوو تقریبا د 25 منټو لپاره دا موږ سټیم دپاره ایښو اوس موږ چیک کوو چې دا سټیم شوی دی که نه دا به چوت کو سر احتیاط ضروری دی اوس به چیک وکړو دې سره
نو غوښه چې دا پسته شوې ده وخت نو دا سټیم شوې دي اوس موږ دا پتیلا د دې نه ریموو کو او اوس موږ کړای کېږو نو زه پتیلا دې نه جوړوم او دا کړای تنظیم کوم اوس موږ کړای کې غوړي واچو چې کړای وته ګرم کو چې دا غوړي چې دا فولي ګرم شي نو اوس زمونږ غوړي چې کوم موږ ګرم کړو هغه ګرم شو نو اوس موږ سنگل پیس فرای کوو زه کوک کیم خو بیهایند باندې بل څوک کوکي نو زه هغې نه هیله پخلم هغې بیهایند کیمرا ولاړ دي نو تاسو اصلا چې سبا چېرته ما ګیر کې او ما ته ووایه چې راځئ اوس هله کوکینګ وکړه ما له داسې کوکینګ نه راځي بیهایند کیمرا نور څوک دي دا سیکنډ پیس دي دا چې اوس کوک شي نو انشاءالله دې لا بیا موږ دم ورکوو د کویلې دا اوس چې کوم پیسز ما د فرای دپاره چولو هغه فرای شو نو دا به زه اوس روباسم تی او دا به زه الریډي ما ورته پلیټ کې مخکې نه کاغذ ایښی دی چې دا غوړي وغیره ته کاغذ په ترو دا شي ډېر احتیاط سره به دا کوئ دغې طریقې سره دا نور به هم زه فرای کوم نو بیا به زه راوالم اوس پیسز به بیا واچوم اوس په دا فرای شي بیا به دا روباسم او دې نه بعد به زه دې له د کویلې دم ورکوم اوس په دا چکن موږ دوباره واچو په دې کې دم د پاره چې کویلې سره دم کو
نو سو موږ د چکن واپس چې دی هغه غوړو کې واچو دا بیا موږ 10 منټ لپاره په کویله کې دم کوو چې کوم چکن باربیکیو دی هغه مونږه کویلې باندې کېښودو د دم دپاره چې دا فولي دم شي نو اوس په دا تقریبا کم سے کم 10-15 منټ دپاره مونږه په دم ایږدو چې دا فولي کویلې سره دم شي اینه بعد به تاسو ته بیا ښایو